خدای ورو سوال کړی دی چې نن سبا د جیمی موسم دی، نو په دې جوراب او په موضوع باندې د مسح کولو لپاره څه شرطونه شته او کنه؟ کنه به ډایرک مسح کوه په جوراب باندې یا په موضوع باندې؟ الجواب ډېر ښکلی سوال دی. اول خو دا خبره یاد ساتي چې په جوراب باندې مسح د کیږي، او په دې باندې موږ ځان له دلیل ذکر کړی دي او ځان له پاغې باندې درسونه شوي دي. هغه مسلې له ځنه ځم، مسله چې اوس موږ کوم بیانو دا د جوراب هم بیانو دا د موضوع هم بیانو. دوه قسمه شرطونه علما بیانوي، موضوع باندې د مسح لپاره او په جوراب باندې د مسح لپاره. یو قسم هغه شرطونه چې هغه قرآن او حدیث کې راغلي دي، او دویم قسم شرطونه اجتهادي دي. اجتهادي څه معنی ده؟ یعنی علما اجتهاد کړی دی او دغه شرطونه پکې لګولي دي. زه درته تحقیقي خبر وکړم او خبره به ډېر اسانه وي انشاءالله. سلور شرطونه دي، بس سلور شرطونه. د دې خیال کوه دا سلور شرطونه د جورابو د مسح لپاره او د موضوع د مسح لپاره. اولنی شرط دا دی، اولنی شرط چې د به د جورابې یا د موضې دا به د طهارت نه بعد پخپو کړي. پوه شوې به دې کنه؟ حدیث د مغیره بن شعبه رضی الله عنه چې کله هغه وایي زه ورکوشم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپو نه مې موضې ویستې، وایي چې دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، پرېږده مې وباسه. ما چې کله دا دې خپو ته وراچولې زما خپې پاکې وي، یعنی زما اودس سو جوړو. اولنی شرط څه شو؟ چې دا چې طهارت نه بعد، یعنی دا اودس نه بعد به پخپو کړي. تاسو راشي مثال درکړم چې خبره ښه واضح شي. اوس یو سړی دی سهار راپاسي د خوب نه، او ډایري کې جوراب پخپو کړی ولاړ کار، او د کار په ځای کې د سهار اذان وشو، او د چاردام کې اودس کوي، او پای کې به جوراب مسح کوي. نشي کولی؟ ولې نشي کولی؟ ځکه چې دا جوراب د په طهارت نه دي پخپو کړي. خیال همدی که نه؟ چې دا په طهارت پخپو شي، او د طهارت هم د اوبو طهارت وي. طهارت څه وي؟ د اوبو. نو اولنی شرط دا شو. دویم شرط دا دی چې دا جوراب د موزې دا به پاکي، دا به څه وي؟ دا به پاکي. که دا پلیت وي بیا پې نه کیږي مسح. دلیل پې څه دی؟ دلیل مشهور حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر امامتي ورکوله، او د خپل پیزارې په منځ کې وویستو، صحابه کرام هم وویستو. بیا چې وروسته تپوس شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وویل؟ وایي جبریل راغلی او ماته یې وویل چې ستا په پیزارو کې څه ده؟ ګندګي ده، صفا نه دي. نو هغه پیزار پرې وګوره، الله پرې هغه پیزار لرې کړو، نو څنګه په ګنده جوراو باندې مسح کې؟ او دویمه ده چې اوس یو جوراب پلیته ده او ته پرې مسح کې، نو ګندګي ښه ډېره شوه که لږه شوه؟ پلیتوالی ښه ډېره شو، لاسونه دې پرې مسح کړو. نو دویم شرط دا شو. دریم شرط دا دی چې دا مسح به په داسې اودسماتي کې، د داسې اودسماتي دپاره به یي چې په هغې سره غسل نه لازمیږي، صرف چاردام لازمیږي. لکه خوب ډکې مچازي وکړې، تشې مچازي وکړې، هوا تي لاړه، اوس اودس کوي، نو په دې کې دی مسح کولی شي. خو یو سړی جنابت په حالت کې دی، بیا مسح کولی شي؟ بیا نشي کولی. نو دریم شرط د دې دپاره دا شو. او دا مشهور حدیث دی د صفوان بن عسال رضی الله عنه، امام احمد دا حدیث راوړی دی. وی امرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا كنا سفرا الا ننزع خفافنا ثلاثه ايام ولياليهن الا من جنابه ولكن من غائط وبول ونوم. وی پیغمبر مونږ ته ویلو چې کله تاسو په سفر یئ، نو دا موزې مه وباسئ درې ورځې او درې شپې سوای د جنابت نه. که جنابت ته باندې راغی، نو بیا به جورابې او موزې دا به وباسئ. نو دا سویم شرط شو. دریم څلورم شرط دا دی چې دا مسح به په هغه محدد وخت کې کومه چې شریعت محدد کړی ده. شریعت کوم وخت ورکړی؟ مقیم دپاره ورځ او شپه، مسافر دپاره درې ورځې،
دریش په حدیث ته علی بن ابي طالب رضی الله عنه مشهور حدیث ته په صحیح مسلم کې دی، وی جعل النبي صلی الله علیه وسلم للمقيم يوما وليله وللمسافر ثلاثه ايام ولياليهن. ها سو شرط شو؟ کم کم چې دا جورابې د طهارت نه بعد پخپو کړي، دویم دا چې دا پاکي، د دیسې او د سماتې دپاره زمونږ پښتو کې دا اصطلاح چې وي وړوکي او د سماتې، زمونږ پښتو کې وړوکي او د سماتې تشو مچازو ته وایي او غټ او د سماتې ډکو مچازو ته وایي. نو که دیسې مونږ وضاحت وکړو چې دا به د دیسې او د سماتې دپاره به دا چاردام کېږي چې هغې سره صرف چاردام لازمیږي، یعنی دا مصحبه په هغه او د سماتې دپاره کېږي چې په هغې سره صرف څه لازمیږي؟ چاردام. غسل پینه لازمیږي. سلورم شرط مقیم د پاره سلیریش گینټي او د مسافر په درې ورځې درې شپې چې دی وخت کې دن نه وي، چې دی نه بهر نه وي. خدا فایده د وخت ګورې د دغه نه شروع کی، د اولنی مسح نه، اولنی مسح نه وخت شروع کی. خا او سړی دې سار مانځه در پاسې او دې سی وکړو چار دامې وکړو او جورابې به پوه کړې ماس نه بجی او دس مات شو، سار نه بجی او دس مات شو، او یو لس بجی چې او دس کونو مسح وکړه. طارق صاحب دا مدت به د کم ځینه شروع کی؟ یو لسونه. دا به د یو لسونه نه هونه نه، او نه د هغه سحر نه چې د جورابې به پوه کړې، ځکه چې دا د ده لپاره یو قسمه رخصت دی، او رخصت به شروع کیږي هغه وخت نه چې دې د رخصت عملي کی. اخو لا مسح نه ده کړي، چې مسح وکړه مدت څه شو؟ شروع شو. نو د ماسپخین یولس بجې سبا د ماسپخین یولسو پورې دا مقیم مسح کولی شي، او که مسافري نو بیا درې ورځې او درې شپې، والله اعلم.